ناظرین کرام، منګه فرونی کلیف کې هم د قربانۍ متعلق څه خبرې کړې وي. ناظرین کرام، په دې مختصر کلیف کې به نن په هغه عمل باندې چې کم عمل په دې ایامو کې مستحب عمل دی، لہذا چې کم انسان د قربانۍ اراده ولري نو د هغه دپاره مستحب دادي، غوره دا ده چې دا انسان دی چې کله د ذوالحجې میاشت شروع شي، یعنی د اولني تاریخ نه تر دا ساوري د ذبح کېدلو پورې خپل ویښتان او نوکان دی نه فرې کوي، یعنی نه دی غوڅوي. یعنی د ذوالحجې د میاشت د ختلو نه مخکې دی دا انسان خپل نوکان او خپل ویښتان چې کوم دی دا دی کټ کړي. یو سړی داسې دی چې د هغه د قربانۍ اراده ولرله، لہذا مستحب دا دی چې دا انسان دی بیا خپل نوکان او ویښتان دی نه کټ کوي تر هغې پورې چې کله دی د قربانۍ ساورۍ ذبح کي، نو د هغې نه پس چې کوم دی بیا خپل نوکان او خپل ویښتان چې کوم دی دا دی کټ کي. ځکه حدیث مبارک دی ان ام سلمة رضی الله تعالی عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا رأيتم هلال ذي الحجة واراد احدكم ان يضحي فليمسك عن شعره واظفاره. مسلم شریف حدیث تے ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک فرمائی چې حضور صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایل چې کله تاسې د هلال یعنی چې کله تاسې د ذوالحجې میاشت ووینئ او فتاسې کې یو کس اراده د قربانۍ وکړي، یعنی چې زه به قرباني کوم، نو محبوب کریم علیه السلام فرمایي نو دا انسان دی فلیمسک عن شعره و اظفاره، دا انسان دی خپل نوکان او خپل ویښتان دی نه کټ کوي. چې کله د ذوالحجې میاشت ولیدله نو مستحب عمل دا دی، حضور فرمایي چې دا انسان دی خپل نوکان دا دی نه کټ کوي چې کم انسان اراده د قربانۍ ولري. وما علینا الا البلاغ المبین.